سره بیا کوشش کوي ماتم او تعطیل د مساجد داری کلا احد ازلما بل غر ظالم نشتا ممن که مسئول دعا زمیر فاعل دے چه مطراش مساجد اللہ مخور بیدی دا ایوستا منصوب دے بنزع الخافز عن ایوستر فی حسن اس مطراش کر دے جملہ داویل دا مزدر توارا مجھوڑی کا تعلق تا منع آور سلہ دا مجرور نمیدر فلا و ناز نمش مجرور استعمل بالمنج خبر دا پار دا من استفان صحابی خرابی آلا عطف دے من ازلو من من صحابی خرابی اولائی کما کاری اولوها اللہ خائفینا دغی صفات واسطانی عند مساجد لدی تذاکرینو فی حسمو بی صلاة والتسبیحا نعام را کسیم را مصولی اولائی کما کاری ندی مناسب تو الا جو داخلشی مساجد دا الا خائفین اگر بلا تحال کی چی یریدن کی سمعنا نچوڑ دا دیزی داری چیزان دے مومینین پا نصرت سرا او پا خاطر مساجد سرا مومنانو تے و بشارت دے وعدو دے چیتا سٹیم در تراروان دے استاسو مساجدو تا بدا خلق دیر پیر رازی یرا برا نو ما کا نلو ندی مناسب دیل رہیت تو یعنی اولائی ما کا نلو علم اللہ و قضائی دخلے پا علم و پا قضا کی ندی دوی چی داخل چی دیتا اللہ خائفی چی ٹیم پی رازی یا معنی دادا قاتلو دم رمڑک دوی لرا حتی لا یقبلو احد منهم تردی چه مساجد استاد تیوم دمون کرین نرانشی کرازی پا حال دیر کراشی پٹ پٹ راشی مخکار رانشی دم رمڑک نو یا وعد دی وعد ور طور کئی چه دا سی تیم را روان دی چه دی بستا مساجد پیر را روان دی علم اللہ کی دا فصلت سینا او یا دی مڑکی دردی ترانشی مساجر تا مگر خائفین ندا خبر بمانا عمر کا اخیفو هم بالجهاد فجهاد دم روی روی چرادن ننشی مساجر تا مگر خائفین ندا خائفین حال جوڑی اید خلود زمیرنا او جملہ بتاویل مصدر سرا اسم دا پارا دا کار ہے او لہم پہ خبرش دا تو سکاو دولے کش لہم فی الدنیا خیزیون لہم خیزیون فی الدنیا چیزی زیادہ و قتل دیو سبی دا و لہم فی الاخرت عذاب عظیم اللہ المشرق والمغرب فائدہ تولو فتما وجہ اللہ اللہ کریمہ یا دنس کے قبلی پہ ابتدا کی چی اہودیان و تعنیو لگو لی چی قبلی پہ دنس کے قبلی خدا داغی جواب را بے نو دا بدف رشبی سامینی سابعی سادسی اللہ کی ذکر دا دن نمانو المشرق والمغرب اینما تولو وجوهكم فثم وجه الله ذات الله یا فثم وجه الله قبلة الله یا فثم وجه الله رضا الله یا دائی کریما منصوب شو فولی وجوه شد مجھے حرام باندی دا منصوب شو دویم قول دادے چدا بحق دا ناقلی فی السفر کرے نکا بحق دا ناقلی فی السفر کشی بے باقی منصوب دے سفر کے ناقلہ
ila ayyi jihatin syaa jaza. Walillahi al-mashriq wal maghrib. Ya al-ard kullaha hafatain zikr tatula murad. Ba'ayna ma tawallu basamma wajhullah. Inama da ism shart de zarf muqaddama da tawallu. Aur tawallu fi'l shart. فوجه الله ثم ثم خبر مقدمه دي كان دي دغل هناك وجه الله مبتدا مؤخر دول جمله جزاء شو ده كم قاتل مذل عظيم فثم وجه الله وجه الله انا قبلة الله على اغا قبلة جوا في فريضه قليله دا قول ده حسن ساده مجاهد مقاتل وغيره يا فتم وجه الله رضا الله تكبر انما نطعمكم لوجه الله جاءت المتشابهات ندي الله مقبول هذا متشابهات وجهي نسبته ويد وساق راشد متشابهات الله اعلم بمراده ان الله واسع بدو ان الله او عليم بتدبير الخلق كمراد واسع بدل شيء او رحمتي ايات كراجي رحمتي وسعت كل شيء او قال يا واسعنا وسعت علم نوسع كل شيء علما بل ذكر راجي دا پینځم شوبه بګما شوبه واردا پر سالت باندې زکاست دین منو تعذر ابن الله مسیحون باندې شریکینو به ویل چې د ملائک بنا عبد الله باندې دا غي د فراز يهوديان او عيسويان مشرکین او باندې ملائک او لاره د بنا عبد الله اتخذ الله ولدا جمله مقوله نیولے باری تعالی ولد لرا رب کریم فرمانا سبحانا مجھے مطلق دے مصبح سبحانا مصبح تنزیل لا محل لا حاکم جانا اللہ کو پاکی پاک دیا کو پاکی بات دے بلکہ دی باری تعالی لرا ما فی السماوات و ما فی وَإِذَا قَامَ الْقَضِيُّ قَالُوا كِي
Aikun dahun permai yang asis darah kun. Ahis jelas. Aikun bahwa yakun. Jawab ya Amr sama Zoom. Jawab ya Amr sama Zoom. Fayakun Fayakun Fakar Kun Fayakun. Jawab ya Amr deke. Jawab ya Amr Majum Dawali Majum Nish. Haa زناورم پکو شور ده ها دا فهو یکون ده یکون خبر ده مبتدا مقدر فهو یکون تولا به جواب امر ده کن جوڑیگی ایواز یکون جزاوه جواب بین کن فا یکن پکار تلتا دو اعتراض دین ترازی یو اعتراض دارا زیچ دا جواب عمر دین و یکن پکار دین ولی مجزوم نشو دو ام دارے کہ فا کے در جواب شش چیز داغین رستو ان مقدر وی یکنون دے پکار یکن پکار دین اپن اعتراض دین دوارو جواب بتائی چی دا خبر دا منتدا مقدر دین تولا جملہ میں جواب عمر دے کن فہوا یکون ندس مانا بنا کے چھے کن شا فیکن پشی پشی مانا بنا کے کن شا فیکن فہوا یکون پس آغا کی گی پس آغا کی نو پیدا شا پس آغا پیدا کی دسی کے دیوی چھے پیدا شا پس پشی دا دے یکون مانا دا دے یکونونا وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله دفع شبه سابعي شوا وما شبه دعوة رب كريم مصر خبر ولنا كي زكا ايمان مرو هوا يوكسان چه علم نلري عبداللہ بن عباس سے بھی مراد یہودیان امام مجاہد ویل ایالا منوالا نصرانیان بھی عام مفسری ندا کفار مکہ صلی اللہ علیہ من لگی لولا جدا لولا فمانا دا اللہ تقدیری سا لا یکلمن اللہ ولی خبر نبی زمان سرا باری تعالی خبر رسول الله متقبل ولنا وائی او تاتینا حضر دے پیسل دے مون لولا لانے دے حل لا تاتینا آیا اولی درازی مکت آیت یو دلیل پس رقص تاوان دے ظاہر معجزہ دا ټول مقولتین شو د پاره د قال لا علم الذين لا يعلمون لا فاعل قال كذلك قال الذين من قبلهم مخيتير تاسو اي قال الذين من قبلهم قولا مثل قولهم او كذلك قولا مثل ذلك نو دا صفات شو د پاره د مقول مطلق مقدره تاب قلوبهم سر مشابه دی زلون دی پا کفر و عناد دی آوی بچه سگڑی وڑی ویلی دوی موائی حد بیین الآیات دی قوم یقینون لبون الیقین بی ما هو الحق آیات در علم شو در قدرت معجزات الارم شامل شو آیتون در کتابون او یو کنون دا صفت دا پارا دا قوم انا آتناک بالحق بشیر و نذیرا ولا تسلن اصحاب الجحیم یقینا مجھے تعالی را بالحق
په هدایت باندې د حق نن ته هدایت بشیرا و نذیرا عالم شو دا سناکه د ضمیر مفعول باندې کون ستا کې چې مبشر الجنت للمؤمنین نذیر للکافرین تسلی د نبی علیہ السلام دا بار بار بے ذہ اعتراضات کے ایمان نہ روڑ ظلم خفا کوا نشی بختلے تلتانا بتا پوس نشی کوالے تلتل جہیم جہیم دا جہیم نا مکان الشدید الحال پھر گزمزی تویدش محفوظ دا دیکھو دا عربان نچے جہمت النارو اصورت لہلو قد چھوڑ دیکھن شی جہمت النارو نزک عبداللہ بن عباس ابن جہنم مانا پا معظم النار سرک کری او دا جہنم یو تبقا ہون وقتنا نشکو استانا اصحاب الجہنم دا اہل الجہنم یو ضعیف روایت دا عبداللہ بن عباس ابن دسی مروی دی شدا پا حق دا بوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نازل دی دی زیبانی تفسیر مظہری حیثن اللہ پانی پتی رحم سند پلی آز ہم او یعنی دی چی داد نور صحیح روایاتم خلاف دی بیا حدیث ذکر کی او حدیثن فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی مفتح ناس فرقتین لا جعلنی اللہ فی خیرهما خدای تعالیٰ دوڑنی جوڑی کرین وگر زی بخیر کی راوستے نفاخرجتو من بین ابوی و رسیم دل جاہیلی دمور و بلا جاہلیت دا زمان اسم ندر رسی لی خرج تو من نکاح لما خرج من صفا من لد آدم دا آدم علیہ السلام نزما دا والدینو شجرک زنان نشی او دا نکاح نکاح فاتیما صفا او زنان نشی قد تحیدو الہ بی و امی تردی چپلار و مور تلور فانا خیرکم نفسا و خیرکم ابا نفسا دا پلار پنیبت سرا و تاسطول نا دا ذات پنیبت پلار پا نسبت سنگی بہتر عیاضم باللہ چل شرک خبر شنو دا پلار پا نسبت بے خلقو نسنگ بہتر شد خلقو پلاران صحابہ و مومنان حدیثی کی دا دا عام و مشرکین و مطابق اصحاب الجحیم دا آغی تا پوستان نکی کی چاپی فیصل شوی شرکیوی تزلم خفک تیرنا سلناک بالحق حق و مقام او قرآن کریم حق بانی مستعمل لے کلاف و مانا قرآن کریم راضی حتی جاہم الحق و رسول مبین اے جاہم القرآن حق و مانا دا اسلام راضی کل قل جا الحق و ذہب الحق کلا حق و مانا دا عدل راضی ربنا افتح بین ما بین قومنا بالحق بالعدل کلا حق و مانا توحید راضی بالحق و ذہب المرسلین قال حق منا صدق راضي يسألونك أحق هو أحق هو أصدق هو قل إي وربي إنه لحق لصدق قال حق منا ذو وجوب سر راضي أولئك الحق قولوا أي وجب عليهم القول قال حق منا ضد الباطل راضي ذلك أن صار والحق قال حق منا فرض باندي راضي وَلْيُؤْمِنِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ چاوانی چی مال دے نمال کل حق و مانا دا اولا راضی نحن احق بن ملکی منو کل حق و مانا دا برخ راضی او فی اموالهم حق لسائل والمحروم کل حق و مانا دا حاجت سر راضی قال لقد علمت مالنا فی بلدک من حق من حاجہ کل حق و مانا دا زید سرازی غدا موضع دید کی حق و مانا زید سر مستعمل بالحق بالغدا ولن تردان کل یهودو لن نسوارا ارگز برازن شیطان یهودو نستانیان تردیدت بعمل لطرم مسم داسی حسد اعظم و اسلام صد اسلامی ملکنو باچیان حماقت و جہالت کے اختری آیت پریفر
پاکستان دایسه لوی جرنل چې د روسیې د مقابلې په وخت کې مجاهدین سره دا نقشې او تنظیمونه او د کډیرا کارکردګي اختیار کړی و. هغه اوس ریټیر دی او کله کله نقشې ورکوي دوی چې ونخلي اوس هم هغه نه مشورې غواړي. یو بیان یې ورکړی و په اخبار کې لوی بیان او داسې یو پاڼه پې جوړې وه. دا ټوله یتونه یې راخست چې موږ پاکستان د امریکې دپاره دا وکړل دا وکړل دا وکړل دا وکړل موږ د خدای تعالی د کتاب دا د آیتونه پرې دا آیت یې پکې راخست. د خدای د کتاب دا آیت هغه وخت کې کتلی دی چې حتی تتبع ملتهم دوی راضي کېږي نه. نو کم خدمت چې موږ داسې کېږي د یو ملک نه دی کړی. نن موږ نه راضي نه ده موږ د راضي کېږي. نو دا اوس دا سوچونه کوي. اول نه مې دا سوچ کړی وي نسې قرآني دا وایي چې یهود او نصرانیان نه راضي کېږي حتی تتبع ملتهم. هغه څه چې هغوی کومې ډلې ممکن راایستې دي هغه هم هغې پورې نه راضي کېږي چې سم ورسره شي نه په شپ شپ نه. قل ان هدى الله هو الهدى تتبع ملتهم المقدر دی په تاویل د مجرور د حتا جوړېږي ظرف لغوه د ترضوا ده او یهود نصوارا چې دي دا فاعل د ترضوا شو. انه هدى الله هو الهدى دلته مراد د هدى الله نه اسلام دی همدغه هدایت دی او معنا یې دلال دی ځکه چې ماذا بعد الحق الا الضلال ولئن اتبعت اهواءهم بعد الذي جاءك من العلم کچره ته اتباع د ارزوګانو باطلو د دوی وکې فرضا ومحال وروسته د هغې نه چې راغلی تا ته د علم دا من زید دے العلم فاعل دجا دے مراد دا علم نوحش و من اللہ یا علم پا تفیل دو قبل ایبان دے یا علم دین عند اللہ من اسلام دے یا علم پا دولالت دے حدود نصرانی آنو کبیا دا اتباع دے اکلا ننبوی تعالی من اللہ من عذاب اللہ دونی یقفز ولا نصیر نو چې نبی علیہ السلام ته داسې وی امت پیری او نه د یهودو د قومونو د احواو اتباع ډېره بعیده او فرض محال وه. نو لئن اتبعت احواهم ما لکا دلته لام کې دې لام ته لام موتو علی القسم وی دا قسم دی ان شرطی دی. نو ما لکا دا جواب قسم جوړیږي او شرط چې کوم دی د جزا د هغې مقدره شوه دا جواب قسم پیدا شو. ما لکه لا من ولی ولا نصیر ای ما ولا نصیر لکا من عذاب الله تعلق ورکې د لکه د مطالبه پورې او من بزاید واخلي ولی ولا نصیر د اجازې لپاره اسما واخلي لکه به خبره مقدمه شي جواب قسم شي. الذين اتيناهم الكتاب تر دې موضع د اهل کتابو ګندي وکړه یو قباحت مو ته پرې نه اوس یو څه خبرې ذکر کړي چې متنفره نه شي. الذين اتيناهم الكتاب هغه کسان چې ورکړې موږ هغوی لره کتاب پالیکاو د دې دونه کتاب لپاره په حق تلاوت یې یعنی عمل به کوي. اولایک یؤمنون به دا یؤمنون اولایک دا ټول جمله خبر د الذین اتیناهم او اتیناهم الکتاب یعنی اعطیناهم الکتاب مقولی شو هم مقولی اول شو هم مقولی ثانی شو دا اتیناهم د مقولی حق تلاوت یې دا جمله یا خو نازل شدا څلوېخ نفرو کې دا اصحاب نجاشي ته چې د جعفر ابن ابي طالب صاحب سره راغلل ایمان
دلته چدايه په نړۍ کې تابو د عیسویانو او د کوم حواوري دي خامہ خیودین کې سکینو د عیب بیانول په فن لګي دالن داغي د ترغیب د پارا چې سم خلک مونږ یادو هغه چور کړي موږ کتاب انجیل یتلو نو حق تلاوتی کته مینو نبی د خبر شو د الذین اتیناهم ومن یکفر بی اولئک الخاسرون من شرطی شو یکفر او با جزائی شو خاسرون مبتدا او خبر دا جمله خبر دا ولکش اتول ادم یکفر دا پارش او چا چی کفر کا بال کتاب المعطا اولئک هم الخاسرون بس دې پدې دي خان دا باغانی د دوی سیدی د دې زینه شروع